باسین صاحب وی کومردار خوری کارغان ملګری ډیر دی په حلال پس به باز غند تنها سي او د سپوږمې پشپا اسمان تلم غړی کړی اباسین لب د ستورو پرانا دی زما خوګو پښتنو کله چې ستاسو په جون کې یو غټ مقصد وي نو په اول کې به خلق ستاسو مرسته او ملاتړ نه کوي بلکې ایک یوازې به تاسو خپل منزل اړختا خپل مزل شروع کوي او کې دی شي خلق چې کوم دي ستاسو مخالفت هم وکړي ځکه په غلط کارونو کې کله کله خلق مرسته ډیره کوي او په حق کار کې وخت لګي خو تاسو به وار نه خطا کوي او لار به نه خطا کوي همت به کوي نو ان شاء الله یو دو دو کسان به یوځای کیږي او یو قافله به جوړیږي او تاسو به الله پاک ضرور خپل مقصد ته رسوي تاسو د کتلو یو جهان مننه په پښتون لارښود افیشل چینل کې هم موږ سره اوسئ د خدای د پاره پښتنو سانونه وپیژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.